چې به ته کله ورغښلې به ډېره ژورې وې تقریبا 8-10 فوټې به وې او سپیډ یا زیات ته ځکه چې برنډې موج دا سر غونډه ایریا یې دو چې دا زوی په دغه پښه مې ولاګېده چې دای سرانګه لګېده مو لوس ورټیټ کړل ارو مې نیو داسې غیش مې نیولاو ابل دغه نه یې بیر باندې روډې د زوی تلا تیرواله بس هغه بیا په مړ هغه شرطه میلاو شو چې کله میلاو شو بیا مړ شو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د مو سره نوس شخصیت تو سے وینی دای د ریډ کریسنٹ سوسایټي پاکستان سره تعلق تا او رومان خان نامش د کاکی سره دای بیلونګ کوي او د په دغه تیرې ورځ شه یو داسې کارنامه کړی دو الله پاک دې مر توفیق ورکړو چې د یو بچی زندگی بچ کړی دو اس هغه بچی زندگی چې بچ شوی دو هغه د دته الله پاک جزای خیر ورکو دغه شای وایرل شو په میډیا باندې مو وکړه بیا ترو پراپر چینل مو د سره مې رابطه وکړله مو ول چې دا خو مطلب د ډیره شا چار د کړی دو مشداد دیر کا یو مش غوړي چې دغه کوم تو ویني او دا ټول کوم تو باندې خواشي او داد دیر کو نو به هر حال خواهش خو مې دا و چې زه ایره سنټر ته ورغله و خو حالش کې آوټ اف سټیشن ته ایره بیا موده پوره تاګ مسله ولش کې نو به هر حال دای مې افیس ته روغشته اول خو رومن به ډیره شکریا چې روغله افیس ته ټیم دی رویاست شا اول خو وړي غوند خپل تعارف وکا چې ته خالد غره ریسنټ سره. السلام علیکم زه رومان خان پاکستان ریډ کریسنٹ سوسایټي موجوده هو زه د جون نه د مارجټ ایریا شه لګیایم د پی آر سی ایس یو دوام هغه ده او کرنٹ لکه مو ولنټیر یم کنه مې چې کوم ډیزیګنیشن وی کاغه ایس ایم وی کا سرویلنس وی کا سیکټری پوسټ وی د لکه ټول ولنټیر دی کنه میر کا اوس په کووډ لګیای کا په بل داسې پروجیکټ لګیای خو چې کله داسې څه حادثه سیغه کیږي مې د ټیم شي میر ولنټیر یم میر کویک ریسپانس کوي بس اوس موجوده کرنٹلی سوشل موبلایزر یم په قبایلی ازداشه او په پروویژنل برانچ زه اکټیو والنټیر یم شا اس مې په دا واقعیا باندې وروشي چې دا لکه سرنګ وشله دغه بچای دی چې بچ ک ماشاءالله اخته الله پاک زندگی لیکلی او خو سبب تشله وته د سرنګ وشل سرنګ په ورغله دا اول خو دا وشت ډیوټي په دوران شوی راغله و ډیوټي دی واځي شکه دغه سه بالکل مو ډیوټي وا مو دغه روټین ایمونایزیشن ډیوټي دو دا ټیم ز سیشن ته روانو لکه 12 بجې وي خو دلې جیما وا او مو کسونه سره وکړل او تل می جیما د زو مخته یو سیشن یا وخله او سره بیا ډیره د جمیل مونږه غسیخ کی زګه چې ورز لانډا دو نو دیو ویل چې بس سید دغه مروت کینال باندې چې سید زوی مخته ګوربزه علاقہ دو د لکه غون دی ګوربزه سره ښکای نو زه چې کله د هسپتال نه وروتل موټر سایکل مې روان کو بیا په داسې یوازې چرته یو کس وو هغه لوس یې روکو په دغه روډ باندې اکثر لکه چینګ چې دا وکړې نه ارسی دا هو یې کدو کرسي بیا یې وو چې لشکې مو د ایرپورټ رسایي سره آکاس مې موټر سایکل ته چیک سره رواني هیڅ چې داسې یوازې اتلنه په روډ په غوړه باندې سکول بیک پرې تو دا وړي کې ولا بسته سي داسې چې بیا اتلنه یو بل پرې تو او داسې فاصله شي یو چینګ چې ویلوړه و د مرت کینال پر روډ باندې او کسون دنګېدل و د مروت کینال په ایک سایډ باندې کسون دنګېدل اسمو کاستا ویل موته چې نه ته بګینا پروت دی د دې سړی دنګېږي چې منه د سم مسله دو دوی چې تلش کې ورشه شامل لکډره خطر دی د لش کې حالات ټیک نه دي کنه موږ د سو واقعیا نه جوړه شو یې سره زلش کې د کسونه ته ورشه نه چې کله ورورا سیدل د رشکې ولتا امو خل کې چې سکول رشکاوا ایسا زین ته داسې نه ځکه چې تیزی ټیمو کسونه ته چې ځکه موټر سایکل مې درو دا ویډ کې مې ولیدل چې په به شي دي اس دا یو ویډ کا لوس وای او د بل لیدنه شو خدایشته هو دغه د سره مو هغه یو لوس په شر چکړو یو لوس وې لکه زونې بچ کو یې به شو د زو یې بډې رزیو ته شاورې دي بهرال ز د کسونه ته مې وې چې د ویډ کې مړېږي منې چیرې یو کس کوټه پورو وایي
دی ووایي چې موږ لامبې نه دي زده بس به خو دومره ټایم نه و ځکه چې ویړکه په مارک حالات و مو ډایرکټ خدمت مې کویک ډایرکټ ریسپانس ټایم و شاید دغه کسان یا دواوی مول چې کا یو نه دوه وي بشه چې مو کپړې موبایل هر شی و چې دلر نه هغه کس خو مو پېژندیا نه هم ته چلو دا وکارې تر پسې ټیلاوه ټیپ مې بیرته ته ورکړ او خو چې بیرته زه کله ورغښتلې به خو ډېرې ژورې وې تقریبا 8-10 فوټې به وې او سپیډ یا زیات ته ځکه چې برنډې موج دا د سر غوندې ایریا یې دو بهرحال زه چې حکیم زوی مو ټارګېټ کړی او یخته ورسېدله او ویړکه مو غوښته سارچ مې کوو چې دا زوی په دغې پښه مې ولګېده خو چې دا یې څرنګه لګېده مو لوس ور ټیټ کړل ارو مې نیو داسې غیږ مې نیوله او بل دغې نه یې بیر باندې روډېغ د زوی ته لا تېروالی بنه مې لوس شاخو خو دلې دا ورونه څنګه لوس په یې غیا شاخ شه ایس مو کوشش کوو چې کېدله زه چې کېدای نه شله ځکه چې آوا تقریبا 13-14 سال بچا یو و دغه د 5-6 سالو مو خپله وزن ده نو ډېر کوشش مې وکړو خو نه کېدله مې بچای چې و هغه نه خلاص شه خو هغه یو مې دغسې مضبوط نیولی مو بیا هغه شریکه پسې راونه شله دته مې یو هغې اویر که مو چې لږ کې چیک که چېرې سی وچلوله خو ده څه حرکات نه وکړو خو بیا زه غوړې ته لوړم چې غوړې ته تلنه ازوی کاسر وی لوړو یخ پټکایر وللو مې ونیو دای مې چیک که چې دای مې چیک که ومېړو په هغه مې ورته شریک که فرسټ ایډ چې ده کله داسې خرتکای وکړو به مو چې بس په دا ویړ کې چې سیاره ونه شله په مخ مې پړ مخ یې که دې ته مې وویل چې تاسو اس مسجد دای ما چیړی و مې داسې اړایي زه د بل ته بیا ورکې زیږم بل ته زه بیا ورکې شله حساب وړکه مو غوښته مو د کسونه شما ډېرې ته ووایي چې کچا دام رسنه سلام بیس دی د وړکه د غې سیمې شه دا لکه نیوایي شي ایسیا شمدای ده خو یو کاس ورکې شو خو به بیا نه چیک شو مو خیال کړي چې لامبې وې نه ایزده یا وې ډارېده ځکه چې یې به غاټې وې او 20 منټ سره زه لګیا وم چې په دا میان شې مو سره دومه ایس ایم دو هغه چینګ چې چیرر باندې رتلا په دلیار باندې به یې مو موټر سایکل ولیده چې موټر سایکل یې ولیده باغه ډېره په باد اورېز باندې چې باندې تشه مو ډېرې کوتل می چیرې انره کسونه ته کالو کا به یې ډایرکټ کمیشنر سټاف ته کالو کو ریسکیو ته کالو کو سټاف ولارو وتل او دا ټایم ډېر کافي ټایم وتل او بزر چیک شله داسې 20-25 منټ لکه تقریبا او دا وړکه د یا مندله نه ده نه هغه پته نه لګېده چې به په کیم لري یو خو مو ته دا انداز ولګېده چې 25 منټ رسه انسان سه مشکله ده چې پوتې شي مو چې دای خو لکه لوړ خو چې د بل نشي مړ هغه مې پیژا که رو مې وړو چینګ چې تا د سره مکشنو مو ته دا یو پکچر شي دا فیمیل یغه دا میج اس ام دو مو دې چې ته د سره لوړه شه غته ډی ایچ کیو ته چې دایره ورسېږي لکه و په موقع باندې ټیکو خو وړ کا داسې غونډه لکه په خوش چې نه داسې پښوی وي هغه مې یې تعریف ورکو په داسې 40 منټ تقریبا وتل چې غول روغل دا ریسکیو ولا نو هغه خپل پلان چې کوم سیستم یو هغه مطابق مې بیا هغه سره وړ کا وغوښتو هغه سره لګیاو د مو چې کوم سټاف ته عادل او عبدالسلام هغه ریبونیا یې به شر سره لګیا وي غوښتي او بس هغه بیا په مړ هغه شرطه میلاو شو چې کله میلاو شو بیا مړ شو مړو بس دا قسم واقعیا و دا حالات وی او خوشی خو په دې دورته چې یو بچای مې ژوندی باج کا او خفای په دې چې په د یو شه ډېر به واسه شل غني ډېر کوشش مې وکړ بس تو ته همیش سالوټ درته کوي او داد در کوي او زوین چې دا ټول باندې فخر در باندې کوي په دا چې تو چې خپل کیم مهنت او کوشش او خپل واسطو فیک مطابق چې کیم شیشه د بیواسی وی پابند د الله پاک نه نسی او الله پاک د خپل واس په دایره شته نه پښتنه کوي او تو کوېسچنیبل وي او به هر حال واسطو فیک مطابق ته یو بچی زندگی باج کړله چاوي چې سیک یو انسان زندگی باج کو لګ ټول انسانيت چې باج کو نو دا داسې د لګ ټول انسانيت ته چې باج کړای او مشته په 4 داسې دو چې کا فرض کا چاته په مطلب د په فائدہ نشه ورتلای نقصان یا ما ورکوا او فائدې کوشش وکړي چې چاته په فائدہ ورشي لکه د مثال تو سه وخلی چې زون پر وای نو وګړه ډارې کې به ته 8-10 فوټ ژورې بچي یا خو لکه سوچ نشي پکوي او بیا چې تو ته پاتې چې دا خو د دوی ډیپ کړي دي که زه ورغله مو اړي بای
خو ده چونکې ټریننګ یا کړه ده لمبې یا زده وې هغه ده دغې نه ځان ونه چاو چې یاره ما خو لیا بس فرض کا سیک شته نه لیا سوپرویژنل سیک نشته نه بس هغه الله پاک ته د ځان اکاونټیبل وشمېره او هغه خپله فرض یې وشمېرل ور چاړ یې که یو بچی یې بچ که و یو چې کومه ده د هغې چلو ټیم پیرای مې شوې دا ویئ و د اقبل چې زندگی پوته و الله پاک دا یو ته سبب که و اقبل د پوره کدای و یا د اخ ټیم پیراو دی نه هغه الله پاک خپل که بهرحال هغې ته د الله پاک صبر ورکو لواحقینې ته او ده ته د الله پاک په دا نه یا مضبوط زړه ورکو چې بیا د پوره خدا نه خواسته داسې واقع کېږي چې توسې په چار ورسي صحیح بل یو ریکویسټ ته دوه ریکویسټ دي بلکې یو دا چې د چا بچای ده دا ډېر لکه غریب سړی ده که نه نور خو زه نه پېژنم خو زوی مو چې معلومات وکړل چې دا یې په باکخیل منډي حکیم یو چې وفات شوه ده دغه کس چې کوم ده دا چیرې مزدیرا کوي په دغه شی که آس پاس علاقې شي سیک نږدې ور سره د خلک یې پېژني معنی چې څه وس وسیله یې کېږي دا ورسره وکړي او دوهم مو هیلث یونټ ته دا ریکویسټ ده چې پرین یا یو داسې بچی روغلی و چې هغه د ملیریا 100% بیمور و لکه شهاد نه زیات بیمورون دي او دا ډېر غریب خلک ته چې میش چې کوم سمره میډیکل کیمپس دي چې د دغه خلکو ته ولګي او دریمه دا چې ډي سي صاحب دا کوشش کوي چې په د مروت کینال چې سمره بودی دو د آس پاس چې دې سره داسې د ګریل سه تنظیم وکړي ځکه چې زه وینم چې دا واقعیا بیا راونه دو خدای دا نو وکړي ځکه چې دا ویډ کې میش ویني دغه خلک دا یې بنه دی لیدلی دا ډېر وخت بعد دا یې بروغله بس د حکیم خبره چې تو وکړله دغه میږ یا انتظامیه ته دا ګزارش کوي چې په دغه چار باندې زر نظر غور په چار ده په دا چې دغه سره زندگی په خطر شدي وړي کی بچیون شزینا سی ورسی سړیون خو چې سرنګ اوی مطلب دا په زون بوندې زون بچ کوي شي خو دغه وړي بچیون ته شزینا ته دغه ډېر تکلیفي نو په دا باندې زر نظر غور په چار ده